د خیبر قبایلی ضلع د جمرود شاخه سوخوا شاسی موسیدون کی وای په حیدرآباد انډستریل سټیټ کی د بیلابیلو سیزونو جوړولو کارخانو نه لوګی او زهرجن گیسونه خارجيږي او ککړې هوای ژوند متاثر کړای. د جمرود شاخه محمد نواز پردای مشال ریډیو ته وای چې د کارخانو ډیر مشکل سره مخ کړي. دلته چکم دی موږ ته مشکلات ډیر قسمه دي کنه، خو یو مشکلات دغه فیکټرونه دی دا انډسٹری سټیټ کې چکن فیکټری دی په دغه کې داسې څه کیمیکل دی دغه سره دغه نه لوګی راوځي دغه نه چکن دی نور داسې دنیا دا کته سبای کې وګورو د علاقه ټوله دی لوګو نه ډاکي ته به چې کدل تک وریزي دی دومره تکلیف د خلکو تجربه کړه چې بغیر کم کورونو کې د منګي یا غړی را چاټه ماټي وبول کېدلې اغه نشه اسکلا او بت نشه اسکلا کزه به تاسو اوس پروف کم درو هم باسو د کورونو لا کوم بالکل تور دوره پکې پراته یو د ما نامه میا جان افریدای وي نیو فیکټری او مخکی و واقعیا په خښوی و چې د یو ګیس په خلاصو و چې د علاقې ټول خلک به هوښ شوی او تقریبا بوجو باندې اثرات شوی و چې د غوی د غپانی مو چې شوی و نورم داسې او د شپې د نور چکم فیکټری دی چک بورډ کم فیکټری دی د حادث سوکته نه خورا کول شي نسکا کول شي چې د بو کم مسالې او بو په بو کې هغه جوړ ګردونه پراته وي. د خیبر پختونخوا د ماحول د ساتنې ادارې انوایرنمنټل پروټیکشن ایجنسی او چارواکي حسنین وای مونږ مخکې هم د دغه کارخانو پر ضد کام پورته کړی وو او اوس مو بیا د دوی سار شروع کړی چې د لوګي د کمولو لپاره کوم قوانین دي چې هغه عملی کړي او ماحول هم صفا وساتي. د خیبر قبایلی ضلع خلک وای چې په دې کارخانو د فلټرې ولګول شي او چې کومې کارخانې ځایي آبادۍ سره نزدې دي هغه د نورو ځایونو ته یوړل شي.